السلام عليكم. ويلكم تو كورسيريك. زي مساسو انستراكتور محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته موږ د کورل را سیریز شروع کړی دی جي. نن موږ ان شاء الله په کورل را کې کراپ ټول ډسکس کوو. هغې سره کراپ ټول سره یو څو موږ سره نایف ټول دي، هغې سره نور یو څو درې څلور ټولز دي. اریزر ټول دی، نو په دې ټولو ټولز باندې موږ نن ډسکشن کوو. زه ګورالم کورل را کولاو کړله and here you can see that is my workspace. دا زموږ ورکسپیس دی. صحیح ده. که تاسو راشئ په دریم نمبر ټول موږ سره په ټول بار کې کراپ ټول دی، remove and areas outside a selection. اوس ګوره دې له زه یو ابجیکټ رالم، کنټرول آی موږ سره د امپورټ شارټکټ د امپورټ مین یو ایکسپورټ مین د بار نه دننه طرف ته، یعنی ایکسپورټ مین بار ته لیږل، آوټ سایډ صحیح شو څه ایکسپورټ کول، او امپورټ مین د بار نه دننه طرف ته ځان ته څه راوستل، یعنی موږ د کورل را ته د بار نه آوټ سایډ نه دننه څه امپورټ کوو. سپوز ګوره ما دا یعنی یو پکچر مې راواغست، داسې دې ځای کې تاسو لیدلی شئ. دا ما داسې ډریګ کړو، صحیح شو جي. کنټرول پی مې صرف د کیبورډ ووهله، پی او داسې مې لږ څه کړو، مې لږ رازوم کړو داسې. هیر یو کین سی. سپوز که زه غواړم چې زه دې نه څه د آوټ سایډ یعنی چې کوم دا ایکسټرا ایریا ده دا ته زه څه کړم، دا ته زه کراپ کړم. نو زه به څه وکړم، زه به دې ځای نه په دې کراپ ټول کلیک وکړم او سپوز که دا ایریا ما داسې سلیکټ کړله، سپوز بس صرف دا ایریا ما سلیکټ کړله. صحیح شو جي. اوس ګوره بس زه چې څنګه په کراپ کلیک وکړم به ډایرکټ ما څه شي دا ما څه کراپ شي. اوس ګوره ما کراپ کړو، بس قصه ختمه، مطلب ما څه شو، ما څه دا کراپ شو. اوس یو کس و چې دې ځای کې ما نه مسله راغله، نو تاسو وکړه ګوره بیا کنټرول زیډ شو، نو دلته رالم ګوره دا دې ځای کې داسې ما کراپینګ آن کړو. که ته پکې څه چینجز غواړې نو خیر بار کلیک وکړه، ته پکې کسټمایزیشن داسې کولی شې. ګوره دا ته داسې کسټمایز کولی شې، زیاتولی کمولی شې. که کلیر کې مطلب ختمې یا کراپ کې، نو زه مننه به دا کراپ کړه، داسې ما څه شو، دا ابجیکټ ما سره هغه کراپ شولو. کراپ مین د یو ایریا کراپ الریډي تاسو د دې کنسپټ لرئ، د دې وضاحت کولو ضرورت نشته دی. بس په کراپ ټول کلیک وکړه او چې تا ته کوم ایریا پکار یا به دا څه شي کراپ شي، نور آوټ سایډ ایریا به ختم شي. په کورل را کې تاسو زه د کراپ ټول نه علاوه یو بل یو زبردست ټول ښیم چې هغه موږ سره څه شی دی. یعنې ګوره زه بېرته کنټرول زیډ شو، مکمل بیک شوم. که زه دلته راشم او دا ابجیکټ زه څه کوم کنورټ ټو کرپ یې کړم. موږ زده کړي چې یو ابجیکټ یا یو شی به موږ کنورټ ټو کرپ کوو. څنګه؟ پهله موږ شیپ ټول راوالو، هغې نه بعد کنټرول کې به د کیبورډ ټایپ کوو، موږ سره ابجیکټ کنورټ ټو کرپ شي. اوس ګوره موږ سره دا نوټز راغله، دا دوه نوټ داسې ما سلیکټ کړل او دا سپوز کې ما داسې ان ورلډ ډرایو کړل. صحیح شو جي. بس اټومیټیکلی زما ابجیکټ څه شي، هغه زما کراپ شو. مین چې ما ته د کراپ هم ضرورت نشته، بس زه یو ابجیکټ یو ښه طریقې سره دا څه کولی شم، دا زه کراپ کولی شم. که سپوز ما ته دا سایډ پکار دی، دې کې څه مسله ده، بس جسټ کلیک آن شیپ ټول، بس صرف په شیپ ټول به کلیک وکړې او ګوره د ایرو کې د لارې دا ما څه کړو، دا ما داسې ان ورلډ راوستو. نو ګوره دا چې کوم ځای دی دا به داسې موږ سره څه شي ختم به شي. دا ځای ما ته نه دی پکار. اوس ګوره دا به داسې وروچت کړم، تاسو هیر یو کین سي، تاسو لیدلی شئ. ګوره دا چې داسې ان ورلډ، ګوره دا موږ سره څه شو، موږ سره اټومیټیکلی کراپ کېږي. دلته هم سپوز که زه لږ رازیاتوم داسې. صحیح شو. اوس ګوره ایرو کیز یوز کوم، ډاون ایرو کی یوز کوم، نو ما څه ابجیکټ څومره ښایسته طریقې سره ښکلې طریقې سره ما څه ابجیکټ څه شي موږ سره کراپ شو. په شیپ ټول، په دې کراپ ټول او په دې کې زه تاسو ته مطلب په شیپ ټول د لارې چې کوم کراپینګ مو کو، یو موږ سره دا ریل کراپینګ دی، موږ سره دا کراپینګ ښه دی، دا شیپ ټول والا کراپینګ ښه دی، کوم چې موږ د کربس ته لاره وکړو. ولې چې دې کې موږ څه هسټري پاتې کېږي. هسټري مطلب دا، سپوز ما ته پکې ځای خوښ نه دی، زه یم چېرې ام سو ساري، دا وګوره دې ځای کې ما دا کراپینګ ډېر زیات کړی، دا به زه بېرته لږ ریورس کوم. زه به راشم ډایرکټ به شیپ ټول داسې راوالم او دا نوټ چې کوم دي دا به داسې بېرته ریورس کړم. نو ګوره ما څه هسټري دلته پرته ده، وګوره دا هسټري زه داسې بېرته دغه کولی شم. صحیح شو جي. دلته که داسې سلیکټ کړه، وګوره هسټري تاسو بیک کې پرته ده. نو په کورل را کې دا یو زبردست فیچر دی چې موږ کراپ ټول هم نه یوز کوو، هغې په ځای موږ شیپ یعنې ابجیکټ کنورټ ټو کرپ کوو او چې څومره ځای موږ ته پکار وي هغه ته یې کراپ کوو. اوس ګوره ته داسې هم کولی شې، دې ځای کې ما نوټس کریټ کړو، داسې دا نوټ دې ته رانږدې کړه، دا نوټ دې ته داسې رانږدې کړه ښکلې طریقې سره. داسې دلته کلیک وکړه سپوز او دا ما دې ځای نه داسې څه کړو، داسې مې کړو او دا ما دې ځای نه داسې. نو ګوره ته چې څه غواړې پکې وګوره داسې ښکلې طریقې سره کولی شې. ویری ویری ایزي. ما ګوره ما شیپ ټول ته واړو او دا دې ځای نه سپوز کې دا پوینټ دې ځای کې ما یو نوټ واخیست، دا مې داسې دې ځای ته کړو، دا پوینټ مې داسې ختم کړو. صحیح شو. نو ګوره دا به داسې دې سیټینګ وکړي، نو تاسو هغه کراپ مطلب د کراپ نه علاوه موږ شیپ ټول ډېر زبردست دی. صحیح دی. بیا د هغې نه علاوه که زه دلته راشم د کراپ ټول کې موږ سره بل دی نایف ټول. سو وټ ډو آی مین بای نایف ټول. اوس نایف ټول موږ سره څه شی دی. صحیح شو. زه ګوره کنټرول آی امپورټ او د دې ځای نه سپوز ما یو ابجیکټ راواغست، سپوز داسې دا ابجیکټ ما راواغست، ایز یو ویش تاسو کوم ابجیکټ ومي. صحیح ده. او زه ګوره دا نایف ټول په دې باندې پریکټس کوم. نو زه ګوره نایف ټول راوالم. نایف مین چاقو ته وایي انګلیش کې. نو ته ګوره داسې کټینګ کې سپوز چې دا دې ځای نه د ابجیکټ ما ته دې ځای پورې داسې کټ پکار دی، داسې دې ځای نه دې ځای پورې ما ته کټ پکار دی، داسې کټ پکار دی، داسې کټ پکار دی. اوس ګوره ما بېرته کلیک ټول راواغست، زه چې داسې بار کلیک وکړم دا اوس ګوره ما یو ټوټه شو، دا داسې بل ټوټه شو، دا داسې بل ټوټه شو، دا داسې بل. اوس دیټ از مای نایف ټول موږ له څه وکړو، هغه ابجیکټ یې کنورټ ټو پیسز کړو، ټوکرو ته کنورټ کړو. سو سم هاو آی مین چې کوم دی نایف ټول هغه یوز کولی شي. مطلب که تاسو داسې کنسپټ ته ضرورت و، داسې کیس و، مطلب چې ته یو ابجیکټ غواړې چې هغه څه کې مطلب زه ګوره راځم یو بل ابجیکټ رالم. That is my knife tool. هغې نه بیا د موږ سره ورچوال سیګمنټ ډیلیټ، ډېر زبردست ټول. ورچوال سیګمنټ ډیلیټ ویری ویری امپورټنټ ټول. څنګه مطلب؟ یا زه راځم داسې یو نوی پیج علم رایټ کلیک او انسرټ ا نیو پیج او دې ځای نه ما داسې څه یو سرکل راواغستی شو او دې نه ما داسې څه واغستې، کاپي مې ترې واغستې.
سپیس بار زه د کیبورډ ټایپ کوم ها څه ټایپ کوم سپیس بار. اوس ګوره زه وایم که نه زه ماته د دې ځای نه دا پوینټ د دې ځای نه وله دا چې کوم اورلیپینګ شوی دا ختمول پکار دي. سو هاو یو کین ریموو دس دا زه څنګه ختمولی شم. د دې لپاره به زه به دلته کلیک وکړم ورچوال سیګمنټ ډیلیټ ټول به راوالم. اوس ګوره زه چې څنګه په دې کلیک وکړم هغه به څه وشي ډایرکټ به ختم شي ډایرکټ به والوځي. اوس ګورئ دا ابجیکټ موږ سره داسې شو صحیح شو. سپوز دې ځای کې ګوره زه چېرې دا پوینټ د دې نه ختمول پکار دي به زه به سمپل په دې داسې کلیک وکړم هغه پوینټ به څه شي کوم ځای کې چې اورلیپینګ شوی جایننګ شوی هغه ابجیکټ به هغه ځای نه څه شي هغه به ختم شي موږ سره صحیح ده د ورچوال سیګمنټ ډیلیټ ټول په هیلپ سره. دا ځای زه ختمول غواړم به داسې به کلیک وکړم صحیح دی چې دا ما څه شي دا ما هغه اورلیپ مطلب دغه به شي صحیح شو هغه پوینټ به ترې ډیلیټ شي موږ سره. دې سره ریلیټډ زه تاسو یو بل پوینټ هم ډسکس کوم. که تاسو غواړئ چې صرف مطلب دا ابجیکټ دې ځای کې صرف دلته کلر فیلینګ وکړئ نو تاسو به دې دپاره راشئ سمارټ فیل کمانډ به یوز کړئ. سمارټ فیل ما راوړه دلته ما فیلینګ وکړو داسې دلته ما فیلینګ وکړو دلته مې فیلینګ دا ګوره موږ بدل پوینټونه موږ له څه کړه هغه موږ له فیل کړل. په سمارټ فیل کې ګوره بیا دا خصوصیت دی دا موږ ځان له ابجیکټ شو دا ځان له ابجیکټ شو دا ځان له ابجیکټ شو او دا موږ سره ځان له ابجیکټ شو. نو ګوره بیا تاسو که ورچوال سیګمنټ ډیلیټ کمانډ یوز کوئ که داسې طریقې سره سمارټ فیل د لارې هم تاسو فیلینګ کولی شئ او کلر هم چینج کوئ داسې راځه کلر چینجز کې مخکې کې تاسو ایشو نشته دی. هغې نه علاوه بل موږ سره د اریزر نو اریزر تاسو ایز ایورون نوز اریزر موږ سره ایکس یې شارټ کټ دی. سپوز زه ګوره راځم کنټرول یعنې دلته به راشم سپوز او دې ځای نه همدا ابجیکټ ما راواخلو دا مې داسې دې ځای ته کو صحیح شولو او دا مې داسې را زوم کو صحیح شو او زه مې چېرې دې نه زه دا ایکسټرا سپیسز داسې څه کړم اریز کړم زه بلته ایکس یې موږ سره شارټ کټ دی او دې ځای نه ګوره دا به داسې اریز کړي صحیح شو دا ګوره ما داسې اریز کړ. دا اریز که تا دې فارم کې خوښي سرکلر فارم کې که سرکلر فارم کې نه دی خوښ داسې ریکټنګولر فارم ته اړولی شي. اوس ګوره داسې دې فارم کې به تاله څه کېږي هغه اریزینګ بدله کوي. نو سو ایز یو ویش ته څنګه اریزینګ غواړي صحیح شو سموتلی ته اریزینګ کولی شي د دې ځای نه سایز او دې ځای نه پرشر مرشر هغه اریزینګ صحیح شو. نو زه امید لرم چې په دې نایب ټول هغه کراپ ټول او نایب ټول ورچوال سیګمنټ ډیلیټ ټول هغې نه علاوه اریزر چې کوم ټولو د دې کنسپټ په تاسو ته یو ښایسته طریقې سره په ذهن کې راستې. مزید داسې ویډیو لپاره موږ چینل سبسکرایب کړئ او موږ سره اوسئ. تھینک یو سو مچ والسلام.